بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن مې ان شاء الله مونږه د اپلیکیشن یا یوز اف بایوټیکنالوژي باندې موبایل ټاپک کوو. د دې نوم په تیر لیکچر کې اپلیکیشن یا یوزز اف بایوټیکنالوژي ان هیلث کیر په اړه کې ډیټیل خبر کړل. د دې ټاپک مطلب دا دی چې مطلب د بایوټیکنالوژي په مدد سره ته د انسان لپاره کم میډیسن تیارول شي. لکه په هیلث کیر کې د بایوټیکنالوژي څخه کردار دی کارونه دي هغه مونږ ویلي. نن مونږه د بایوټیکنالوژي کردار وایو په اګریکلچر کې. بایوټیکنالوژي زموږ سره د بایولوژي داسې برانچ دی چې دا د انسان لپاره مطلب څه فایدهناک فراډ پیدا کړي په ذریعه د مایکرو ارګانیزم. ګوره مایکرو ارګانیزم به استعمالیږي او د هغه مایکرو ارګانیزم په مدد سره به ساینټیسټ یا ساینس به د انسان لپاره څه مفید څه یوزفل پروډکټ جوړوي. دې ته موږ بایوټیکنالوژي وایو. نو په اګریکلچر کې د بایوټیکنالوژي څه کردار دی په دې به اوس خبر کوو. اوس اګریکلچر دی څه شي په اګریکلچر ځان پوهیږئ. اګریکلچر زموږ سره دی رایزنګ اف کراپس اینڈ لایف سټاک. کراپس فصلونه مختلف او لایف سټاک مال مویشي. په کور کې چې کوم زناور مونږ ساتو غاګانې کړي بيزي کلیر هغه زناور چې هغه مونږ مطلب شودره کې یا ته غوخه راکې دغه زناورو ساتنه او یا مطلب دسی بوټي چې هغه تعلق کراپس فصلونه یوزفل پروډکټ درکې دغه بوټو او د دې زناورو د دیو کارل د دیو ریبل یا د دې زناورو پیدا کول او دا ساتل او د دې نه ځان یوزفل پروډکټ حاصلول. This is called agriculture. Clear؟ حاجر اوس چې د بایوټیکنالوژي په اګریکلچر کې کوم کردار دی دا به وایو. ګوره بایوټیکنالوژي اصل کې بایوټیکنالوژي په دوه قسمه باندې دی. یو په خواني چې کوم بایوټیکنالوژي دی په هغه کې په فرمنټیشن کې دی یو شی به جوړېدو هم جراثیم مباغه کار کوو. اوس ما یو ماډرن بایوټیکنالوژي په ماډرن بایوټیکنالوژي کې به ساينټیسټ یو مایکرو ارګانیزم استعمالي هیڅ هم په ډیټیل کړل. ٹھیک ہے. This is called ماډرن بایوټیکنالوژي. په ماډرن بایوټیکنالوژي کې په مطلب یو جاندار وي په هغه کې به یو خصوصیت دی. دا خصوصیت په یو جیني هغه جین به دا ساينټیسټ راولي یو بل ارګانیزم ته پیژندل. کلیر؟ نو دې تاسو ګورئ زموږ سره پکې یو ترانسجنیک پلانټ دی یو ترانسجنیک انیمل دی او دې نم اوله مطلب ترانسجنیک بیکټیریم دی هغه باندې خبره کړې ده. نو دا ترانسجنیک پلانټ یا ترانسجنیک انیمل یا ترانسجنیک بیکټیریا څه ته وایي؟ دا هغه ته لکه فرض کړه دا بوټي په دې بوټ کې د بل چا ډي ان اے پروت دی. خپل ډي ان اے خو پکې دی خو متبل چا ډي ان اے لم راوړل. نو دا بوټي زموږ سره شو ترانسجنیک پلانټس. بل داسې دا زناور دی په دې زناور کې د بل چا ډي ان اے پروت دی ګرم دا شو زموږ سره ترانسجنیک انیمل. نو موږ اوس په ترانسجنیک پلانټ باندې خبره کوو چې لکه ساينټیسټ ترانسجنیک پلانټ هم جوړ کړلی او ترانسجنیک انیمل هم جوړ کړلی. نو بایوټیکنالوژي موږ ترانسجنیک پلانټ جوړ کړلی. په ترانسجنیک پلانټ کې دیو ګوره د یاد ساتي لکه فرض کا زموږ صدا بوټي دی دی بوټو ته د مختلف خبرو نه تکلیفي څه مسلې وته وي اوس هم بعضې بوټ ته شته هغه مسلې بایوټیکنالوژي دا ختم کړلي. ګوره لکه څه مسلې دي ورته دوه قسمه مسلې دي. یو بایوټیک سټریس دی او یو ای بایوټیک سټریس دی. بایوټیک سټریس د بایوټیک مینز لیوینګ تھنګ څه ژوندي شی نه وي د هغې نه به دې بوټو ته څه مسله وي. نو په هغه بایوټیک سټریس کې زموږ سره لکه دلته وایرسز هم کیدی شي بکټیریا فنجای فیسټ ویټس. وایرس هم پیژنو بیکټیریا هم پیژنو فنجای هم پیژنو فیسټ پیشوګې میشوګې وغیره ټیک ده او ویټس ګیاګانې لکه د دې شیانو دې بوټو ته تکلیف دی. نو اوس بایوټیکنالوژي دا بوټي دومره ښکلی تیار کړی دومره زبردست تیار کړی چې دا بایوټیک بدماشان چې کوم دي لکه څوک وایرس بیکټیریا فنجای فیسټ ویټس دا به دې بوټي ته اوس نشي ویلی. د هغې په باره کې موږ په ډیټیل خبره کړله ځان یې کتیر شي په هغه کې. نو دا داسې بوټي چا پیدا کړل چې اوس مطلب دا کسان دې بوټي ته اوس نشي ویلی دا دې بایوټیکنالوژي جوړ کړی دی. لکه مطلب که فرض کا اوس دا بوټی دی او په دې بوټي باندې وایرس اټیک کوي نو داسې یو خصوصیت په زموږ سره چېرته په بل جاندار کې چې هغه خصوصیت والا سیز باندې به وایرس اټیک نشي کولی. نو هغه جین راواخله او دې بوټي دننه کړه نو په دې بوټي کې اوس وایرس په دې بوټي په وایرس اټیک نشي کولی. یا بیکټیریا نو بیکټیریا په هغه جین راوړه نو بیکټیریا په بیا اټیک نشي کولی. یا فنجای یا فیسټ یا ویټس دا به بیا اټیک نشي کولی. نو دا بوټی چې اوس د دې بایوټیک سټریس نه بچ شو نو دا به مطلب تا لخوا ښکلی چې څه شی دی نسي یا فروټ نسي یا مطلب څه نسي هغه تا لخوا ښکلي زبردست ډېر به کوي. نو که فرض که بایوټیکنالوژي پکې دا کردار نه راوستی نو دا بوټي یا به د وایرس د لاسه تباه وي یا به د بیکټیریا یا فنجای یا فیسټ یا ویټس د دې لاسه به تباه برباد وي. نو بایوټیکنالوژي دا کردار کړی دی چې دیو ترانسجنیک پلانټ تیار کړلی او ترانسجنیک پلانټ مطلب بیا که ته هر څه حاصل دی هر بوټي ته ځان تیار لکه فرض کړه یو بوټي د فروټو بوټی دی فروټ نسي نو دا فروټ مطلب د دې بایوټیک سټریس یا د بایوټیکس بدماشانو نه اوس په امن کې دی نو خو ښکلي اعلی فروټ به تاله جوړوي نه به خرابېږي.
د دې نه علاوه بیا زموږ سره ای بایوټیک سټریس هم دی. داسې بدمعشان هم شته چې هغه ای بایوټیک دی. ای بایوټیک سټریس کې زموږ سره ټمپریچر دی، ټمپریچر زیات هم کېدی شي او کم هم کېدی شي. مطلب دا بوټي فرض کړه دا بوټي لري، نو دا بعضې بوټي په ډېر زیات ټمپریچر کې نه کېږي او بعضې بوټي په ډېر کم ټمپریچر کې هم نه کېږي. نو بایوټیکنالوژي والا داسې بوټي هم اوس تیار کړي دي، ټیک ده. لکه فرض کړه دا بوټي په ډېره سخته ګرمۍ کې نه کېږي، نو دکې مطلب د یو جین خو د ساینټیسټ دا به اوس په زیاته ګرمۍ کې کېدی شي. او یا داسې بوټي دي چې په ډېره سخت یخنۍ کې نه کېږي، نو دوی په کې یو جین خو دی چې دا به اوس په سخت یخنۍ کې هم کېدی شي. دس از بیکاز اف بایوټیکنالوژي. کلیر. سالینټي مطلب دا خاوره ده که نه، لاندې دې خاوره کې مطلب ډېرې زیات مالګې ساړ سي، نو بعضې بوټي په دې ساړس کې نه کېږي. نو اوس دې بوټو کې دوی داسې جیني خو دی چې دا به په دې نمکینه ځمکه کې هم کېدی شي. دا مې ښکلې فایده ده. هیومیډیټي مطلب نمی. لکه فرض کړه دا زموږ سره یو پټی دی، په دې پټي کې په دې ځمکه کې ډېره زیاته اوبه ده، نو دا ډېرې اوبه دې بوټو ته میلاوي بیا به هم خرابېږي، نو دا بوټي به بیا هم نه کېږي. نو دوی اوس دا بوټي داسې هم تیار کړي داسې جیني ورله وړلی چې په زیاتو اوبو کې به هم دا کېدی شي. او داسې هم کېدی شي چې یو بوټی دی هغه ته اوبه ډېرې زیاتې کم وي، اوبه ورته کم وي، نو بوټي به خرابېږي که نه، په ځمکه کې ورته اوبه کمې دي. نو دوی داسې بوټي هم تیار کړي دي جیني ورله راوړل چې په دې مطلب په ځمکه کې ورته اوبه کمې دي، نو بیا هم ځان ژوندی ساتلی شي. دا د بایوټیکنالوژي کردارونه دي. نو موږ خبره دا وکړه چې لکه ټرانزیټ پلانټ دیو تیار کړي دي بوټو ته. ما تاسو ته وویل چې دې دوه قسمه کسان نه ورته تکلیف دی، یو بایوټیک نه یو د ای بایوټیک نه. دی بایوټیک ټول علاجونه شوي دي او د ای بایوټیک هم علاجونه دیو کړي دي. نو دې بوټي ته مطلب نه اوس وایرس هم څه نشي ویلی، بکټیریم نشي، پنجای، پیسټ، ویډز، او مطلب زیات کم ټمپریچر ته هم څه نشي ویلی، سالینټي ته هم څه نشي ویلی، هیومیډیټي ته هم څه نشي ویلی. او که فرض کړه په ځمکه کې اوبه کم وي، نو هغې د وجې نه بوټی بیا مطلب ژوندی پاتې کېدی شي. دا ټوټل خبرې چا کړلي؟ بایوټیکنالوژي. دې فایده څه شوه؟ دې فایده دا شوه چې دې بوټي نه ته اوس څه پروډکټ ځان حاصلوي، هغه به تا ته پوره حاصلېږي که نه، یا که په څه کیمیکل ته حاصلوي، یا ته څه فروټ حاصلوي، یا ته څه فصل حاصلوي، هغه به تا ته میلاوېږي د دې بوټو نه. دا شوه د دې فایده. نو له دې نه مخکې ګوره ما تاسو ته دا خبرې په تېر لیکچر کې په ډیټیل دا ټرانزیټ پلان موږ ځان دا خبره کړې ده، خو بهرحال موږ اوورال دلته اوس دې فایدې وایو. نو دوی دا ټرانزیټ پلان یا ټرانزیټ کلیمه دوی ځکه جوړوي چې هلته آبادي سیوا کېږي او دوی ته خوراک به کمېږي. نو بوټي خو به مطلب کېده به خپل نارمل به کېده، خو بوټي به خرابېده. د بایوټیک سټریس په خرابول د هغې د وجې نه به بوټي زر خراب شي، فروټ او چې کوم یوزفل شیونه به موږ نه کول. دغې د وجې نه ساینټیسټ په دې کې بیا خپله انجینري وکړه او بوټي دومره تیار کړه، دومره زبردست تیار کړه، مختلف جاندارونه له جین نه وړل، نو بوټي به اوس نه خرابېږي. موږ ډېر شي ښکلي زبردست پروډکټ وکړي. کلیر. بل د دې نه نیوټریشنل امپرومنټ هم پکې راوستی دی. لکه فرض کړه دا بوټی دی، دې بوټي فرض کړه بېکاره فروټ کول، کمې کول، خوشي واړه فروټي کول، نو ساینټیسټ دې بوټو له داسې جین نه وړي چې دا به اوس ښه غټ فروټ کوي، ښه خواږه ښه ښکلي سره چې څنګه قسم کلر ته غواړي هغه شان کلر والا فروټ تاله جوړولی شي. دا چا د دې بایوټیکنالوژي. دا خبرې خو په ډیټیل شوي دي، موږ بیا هم سرسري وکړې. دې نه علاوه دوی ټرانزجنیک انیمل هم جوړ کړي دي. کلیر. موږ د اګریکلچر خبره کوو. لکه په ټرانزجنیک انیملز کې دوه خبرې دي، یو مطلب په دیو باندې ته ځان سره میډیسن تیارولی شي. د دې نه موږ په تېر لیکچر کې په ټرانزجنیک انیملز کې دا خبره کړې چې بعضې داسې غواګانې دوی جوړوي نو چې هغه بیا تل انسولین جوړوي، شودو کې به انسولین راځي، هغه انسولین هغه شودو ته جدا کولی شي او بس مطلب د شوګر مریض دی ورکولی شي. بعضې مطلب سلک نه دي، سلک د سلک هغه جین موږ بیزو ته وردننه کوو، هغه شودو کې به تل هغه سلک هم تاته میلاوېږي. کلیر. د دې نه علاوه بعضې ګډې موږ داسې جوړوي چې په هغه ګډو باندې زیاته وړۍ جوړېږي، هغه وړۍ مطلب بیا په مختلف پروډکټ کې استعمالېږي. اوس بعضې داسې ځناور هم دوی جوړ کړي دي، ټرانزجنیک انیمل دوی جوړ کړي دي چې هغه به تاله زیات شوده کوي. لکه فرض کړه دا ځناور دا یو غوا دی یا هر څه شی دی، ځناور دی، موږ له شوده راکوي، دی کم شوده کوي، مطلب دوی د هغه جین تن نه کړه، ټیک ده، چې جین د نن ګره بیا تر ډېر زیات ښکلي زیات شوده کوي. یا مطلب دا کمزوري دي که غوښه کموي، نو دا جین ورکړه نو دا به غټ ځناور جوړوي بیا خپل نسل، نو دوی که به غوښه هم ډېره زیاته وي نو دا خوراک کامیاب بیا دوی له پوره کوي. بهرحال دا ټول خبرې دي انسان لپاره روان دي، انسان د پیدې لپاره روان دي. دا بایوټیکنالوژي لپاره مطلب اهم کردار ادا کوي. او بایوټیکنالوژي کې استعمالېږي څوک؟ مایکرو ارګانیزم. خبره موږ ته یاد ده. ګوره موږ د جین خبره کوو که نه، لکه دا جین دلته راوړو یا دلته راوړو، دا جین د چا په مدد سره راوړو؟ هغه مایکرو ارګانیزم موږ استعمالوو، خو داسې څوک نه وي. نو دا زموږ سره د رول اف بایوټیکنالوژي ان اګریکلچر کې خبره شوه. په اګریکلچر کې د بایوټیکنالوژي څه کردار و؟ ساده خبره ده، بس پردی جین دی بوټو ته راړول یا دی ځناور ته راړول، نو هغه جین څه خو به څه خصوصیت وي که نه، هغه خصوصیت به په دې بوټو په دې ځناور کې راشي،
نو دغه تا ته به چې څه پیدې لپاره تا کړل هغه پیدا به تا ته ملاويږي. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ. بیا به خیر په بل ټاپک کې ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.